ټینشن دا دی چې ما زما مور پلار د سې ځان نه باندې ځان د سې اخلاق د سې سړی سره واده کړم چې اغله ایس کار نه ورځي او ځکه چرته کار کوم پیراډایز سیټی کې هغه مال ټاس را کړی چې زیات نه زیات پلاټ نه تاسو خرج کړي کړي تاسو پر دې په ځو فوکبل سوکرا ولم او کو تاسو یو شو نو ډیر پکره نشي بس تاسو دا دوا کوي اے دا وړو پلارا اے دا وړو پلار حالت نه سو کا واز را نه کی خدای دا بار راشا دا غړو پلار رالو دا غړو پلار نه دا وړو پلار نو خل جما ته شا اته کالو شو نه زه دومره تکړه يم نه وړو دا پار نه تو وړک خبردار او خدای چې دا سره سره کې ویلې څه شم نه ګوره بنگړی مې وته وروړو غوګونو ته واچو یا خدای پاکا دا بنگړی نه دي دا پیشن دی پیشن پیشن دی کوم پلان یا خدای پاکا یا خدای چې ساده کای سره مې واده شوی چې دا ما خبره ورا ساده سره نه په نیمه خلی را کړی په تان تان ساده سره اه دین چې رښتیا په سیمه مور خپل درلو او دا خبره چې تیر روانه کړی نه روکیګه روکیګه ستا مور پلار ورته آلته پړونه چولې ستا مور پخپو کې زما پلار ته چې دا مال راکه زما ځوی دا هیڅ کار نه دی ستا لور بیا هم دا کار دا په خدای چې دا ټول په تنګ دي خو څه ویلې نه دا ولته مې خوین دي نه ستې دي دوی به مو چې څه په کډو وړو سر دي او تا دا ما خبره وره مال افیس کې هغه پلاس را کړی دي چې پلاټونه خرصول دي او دلته چې اوس کوم دفتر راځي نو ته به د پیراډایز سیټي په اړه کې د ټول چې کوم جنون خبرې دي هغه به کې چې موږ سره جنون ان سیدا دلته چې تاسو پلاټ واخلی تاسو ته هیڅ مسله نشته او دویمه خبره دادا چې دا ډیر په اسانه باندې تاسو اغستې سي سلور کالو کې تاسو د دې کیسونو ورکول شي د دې ډون پیمنټ هم ډیر اسان دي دا ټولې خبرې به تاسو سره کې پوه شوې یا الله ته وو به د خزو غټو تکینو یا الله ته مرګ راولي امين په خو به څلو غټل او به موږ نه تو خزي به غټي نه زما خبره وره هغه وخت کې خطابي چې زما مور وای چې د خزي سره وادو کې کامیاب شي نو بیا نه ما دا ورېدلې و د کامیاب سړی د لاسا د کامیاب خزي لاسي نو ستاد الله سره خو کامیاب سوک دی لا دا کامیاب خزي شاته وي دا کامیاب سړي شاته دا کامیاب دا رښتیا نو څه ته را کوم دا د مور په باره کې ویلو دا نه چې ته کامیاب خزي سره واده وکړه بیا کینا ورته خورا دا مانی به چیر سي دی دفترونه هم تاسو کب زکړي فرانچایزونه هم تاسو کب زکړي هسپتالونه هم تاسو کب به مونږ به کور کې دا بنګړي مونږ ته راکړي دا څه کار دی اوس زه څو کوم زه ستا چمچم که خاون یم دلته ته چپراسی چپراسی هم خو ګورم چېو کار نشه ما دا کار ما ګورم په چاچې نه چم سکلی ته په چاچې او مس کا قسم دی ته به درسا غا چالو کم کور ته بنه زیسا دا سو خانجا کی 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 چاو دا خو ګور کین دی په ما کا تاو ما پر ما خان دی څه چلته و دی دفتر چلو تاسو پکې خان خاجي نو دا سي زما خاوند دي کاټ مطلب کمپیوټر هم در پسې خان زما کې د جیر سه پل ملوکم خو ته تم یو کړم ملوک رانه جوړ شو دا ما سي ګپې چې ته د چیل پیسې ملوک وي خو زه په سړی بختور راځي شته مال نه خلاص دا سره اوسه دا ما سره سو دا ما د مور می خو غم لاړه دا ما د پلر سنډا غم سره خوړو نو سکه نو ستاد هغه ستاد غلطه نه لاړل کړه ما تا څه ویلو دا غي بار زم باندې کړی اشاره باندې مو زه ته بل خور خو دلې و دولې کې تکې نو دي کمی سره خبره کا په کمی سره کوم کمی سمه چولې مطلب دا چې تمیز سره خبره کا ته تمیز دوه مې کمی سره دي بس کټم شته
خدا سی کار ده اوستا داگ برازی او چا تا با سویم چی دامی خوزا دا اے خبردار دا چا پا مخی ما تا خوزا مزاو نوی خوا ورطه دامی میڈم دا ویم دامی میڈم دا میڈم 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 بس تو موایا تو وی بس ویم دامنی پرده دا او زا ویم دا پرده دا نو بلا لار خونیش دا بس سیده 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 اللہ تا سوکرا ولی دا پیراڈائز دا که کیراڈائز دا با یادو کنا پیراڈائز سیٹی بار او تا دے تنویر علم صرف موبایل والی خبری که سی چل دے بس و روانی چر تا روانی بازار تا روانی دیکھ خلی دیز دا سال جوخت خبره پلاران دی ووری بازار تا روانیم جی بازار کسا که بس آسی زم جی آسی زی نوزا کنا ولی بزی خبر او چه بس کینو بیا بزی مالدار ای کنا او جی خا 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 شکر دے یو پلار در باندې خرسو کنا نو د خیر سره اغستی شي کنه او جی ها شکر دې پردی خزي رضا شو ه نه جی او ما خپل خزي وشو فا خبر اورا خزي مالدار دې خیره او جی لا تلی او جی نو را پیسې کنه نشته جی نشته نه چه سکی او جی ودی به سکی دا دا دې سمن به کې دا ځان نه راغلی تا دا هله دا سب نسمن کا کونه راځي دا دا یاره خو دې بیا خونه باسه پس خو دا تاسو وکړ دې څنګه سره پیش کیږي خو دا له کار دا نه تاسو کولی چې اس کې هغه نه تاسو کولی چې په دې څه کار کې او تاسو سو والو دی لګلو کو دې څه کار کې نو دې څه کار کیږي څه نه دا څه به کار نه کو هغه دم غټ کر په کول په سر کړو مې دا بنوابي نو دا څه پتا وا دې څه کو تام په کول په سر کړې دې خو دم پیسې کینا چې بل گاګ دا تراولم کینا کینا چې دا غدا پر گاګ راولم کنا خبره پورا کاوا پورا دا یا الله ته بل څوک زبا سم چې دا مې خپل نه ده او اخا او دې یارو سلام علیکم رورا وعلیکم سلام دا پکې لګ دی خو راته وګی ها څنګه چل دی لګ خیر ده خدای دې کور روان کس کې خور ده خور خور ده دا چا به خور نه نو ها خور ده خور څنګه چل خبره ما ته کې وګوره غیتا او که شش دې څنګه یې چرته رواني زما یاره خزه مې نه داسې مراور لاړ دغه په سور زما چا په سي چا ته تللا بڑا مور ته لاړ دا مور کور ته لاړ دا بس نه راځي مالدار خو یې کنا مالدار خبر اور چه بم در باندې سکم که خیری زموږ دلته کې دا دغه د کنور غدا نوم رانه بیا هر چوغه تنګ پیراډایز سیټی ها پیراډایز سیټی او کور والے می ویوم دغه سیټی کنا پیراډایز سیټی نو زسو کوم سیټی دی نو سیټی دی نو ته پکې سوال کنا سکه سپکې والم سوال زه پکې والے زه یاره سشي زه والم ته مال دا دې سشي دا دا سشي قبرستان دغه دی دا ټاون دی کور وان ټاون دی او سوري یا وی زه خو پکې نه سپکې نه اکی متي وخت ولې مال ده زه ولې تا په لار کې سره ونی و نو دا ما دې خزه ته دی ولې کتو منډه خپل دې راول چې زما کې ته وګوره دا څنګه خلګ تا ګورو زما خبره نه و یا الله بل راولې خدایا دا څه دی ها دا څه دی څوک څه دی دا څه کې نو کاګ دا ته ګورم کنه هلو او ماما ولي په خیر आले لکه دا کوم پیشن دی کته پرتګو بره بوسکه پرې ګورم یو مان یو اور چرته رواني دم جنازې لدم تیم نه وخت دی یار تاسو ته جنازه نو استاد جنازه پاتې د نوغي و پرې د جنازه ته ما خبر چه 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 به یو پیاله چه نه کم پرې یار جنازه د کور روان کا خبر اورا کنه څنګه چل دی ګور د ما خبر اورا یار څه ته نمبر ته دی دا اون پوزیشن نه اخرات جنازې روانم یار پوزیشن خو هم ظالم پوزیشن دی خبر اورا دا کمیس ته چانه پټ کړي اور چرته چې روان یو تر ما نه می خزي وی دي وای په مېلمه بچې سکی بچې دغه کور روان ته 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 مو درې غو دی یو نا ته څه کې مطلب سم یو کړو ولي مالا پوزیشن دی خراب کو جنازې ل روان يم کنه ګوره دا ما خبره ما ته چې څه خزي وی دي غبا منی ما ته ویری په مېلمه بچې سکی دغه نه پوس په پیراډایز خرسه پیراډایز مې راځي چې دغه کور روان کڅه کې دا سيتي دا چا رومال دې د جیب نه وته مالا رومال دې د جیب نه وته سړیا تا واده خبره وره الو
خخی که او تا تبی یخی خبر آورد که خخی کی او بیام تو جنازه ولی واپس بیاد تا کبر نرو باشو خودی کی پلات والا پلات او کم نی چه روله دی پلات وار چه بات خودی چه می پو چه پس کم خا چه اوس پلات علی به لمن خانی علی خبر آورد داسه کار ده مالدار خویی کنا نه چه راضی کنه یار جنازه باشو یار مالدار نه یه لکه کیه چه رو را غریبی ما یار چه را من جوتا غریبی هم پلات نشه قصده نه دا نشه ما قصده یار اه ایتا کوران که ولی را بانده چه اسکم ام نیسمه نو خطو چه نه را بانده چه نه تنیه ولی ولی خبر آورا ولی جامعه جو شو نو ولی تتلی ولی تتلی ولی تازه ما جانه دیده من نام یار نو تازه ما خزه تا ولی کتو ما اونه کتر جامعه دیو تلوری چه روڑا شوا نو تا کم خواه روانی کم خواه روانی جانه دیل روانو کنه نو تا جانه دیل روانی پا دیو بطلی کنه تا زما پا خزه تارا پولی ورطلی خدا دا کوران کم ولی مکروا سشه با زکن چه نشتا کنه زکن چه ولی نشتا چه روڑا کنه ولی ولی مونگو تل کولاو کره نو لی چه دیوی چه تما نو شهزاده لم بدا پلاک پا چه خرسی ته مو کوران که په کومه طریقې در باندې خرڅ کو اے خوري ګورو تا خزي خزي ما ويو خزي نه يريدي خزي نه يريدي اندامي وشو دا تو کنه تا ته په تو لګي ولې مته نه يريدي تا پلا پم ته يريدي نو په زور راکړه سوري سوري څه مطلب شو دا تا ولې غریب والو بس دې دفتر کې نه يم حادي بيته والو چپګه زما خبر واره دسې پلاټونه خرڅېدل که نه نو ټوله دنیا به اباده شي خو دستا بېخونه باسه ما هم دا وکړې نه وباسې بې ته نورالم ته ووایه وایه ته بل څه وسیم ته بله دنده روانه کوي.